بسم الله الرحمن الرحیم. موږ کنټرول پینل سٹارټ کړی وو، اوس به موږ ساوند کوو. ساوند کې اول نمبر دا سپیکر چې کوم هیډفون دی دا د وخت کې ټیک دی، څه مسله نشته. که څه مسلې کنفیګر کولی شي دې نه، یعنې دې نه چې کوم سټیریو ټیسټ سټاپ چې دا صحیح. نیکسټ هم بیا نور هم کولی شي، دې هم صحیح دی. دې نه پراپرټي خو دې ضرورت هم خاص نشته ځکه چې فی الحال کار صحیح ورکوي. دې کې به ګوتې نه وي. ریکارډینګ چې کوم مایکروفون هغه ریکارډینګ ته لګولی وي هغه هم کنفیګر کولی شي هماغه طریقې سره. دې سره زموږ کار نشته. ساوند کې د وینډو چې کوم ډیفالټ ساوند دی، لکه اوس مثال وینډو کې چې کله ته یو کلیک وغیره څه غلط وشي ګوره نو داسې اواز کوي. بیا مثال چې کله کلینډر ریمایندر شي یا یو پروګرام چې ته کلوز کې هغه بیټري چې کله دغه شي زیرو شي داسې اواز کوي. یا کریټیکل چې بیټري دغه شي داسې. ډیفالټ داسې کمپیوټر چې کله پروګرام چې کله کلوز کېږي او خاص د کمپیوټر چې کله اوس بندېږي لکه ایګزیټ نه میکسیمایز مینیمایز چې کله راځي دا هر څه میسیج بار او دا ته چینج کولی هم شي. دا فلحال درته زه وینډو 8 کې کومه وینډو 7 کې هم همدا طریقه ده. که معمولي اپشن بدلي څه پروا نه کوي. سټارټ نیویګیشن یا نوټیفیکیشن بار دا چې کوم دغه دی. فلو که ماته نظر رانه چې کله کمپیوټر بندېږي مثال هغه به کوم اواز کوي، داسې مختلف دغه دي. ښه زه اوس وایم چې مثال کله زه یو پروګرام بندوم نو هغه دې اواز کوي. فلحال اواز موږ سره نشته، دې کې مختلف دي لکه دا اواز دی بیا به دا کوي. او که نه زه یم چې زه خپلې مرضۍ مطابق یو سیټ کول غواړم نو خپل چې کوم ډیسکټاپ کې تا سره وي لیکن یاد لره دا صرف ویو یعنې دا ډبلیو ای وي آډیو فایل وي او ویو فارم کې وي. دا به ته څنګه دغه کې دا به ته کنورټ کړي مایکروسافټ کې لکه وینډو دغه ټوټل ویډیو کنورټر په ذریعه باندې. اوس مثال دا دی بسم الله الرحمن الرحیم نو ما کنورټ کړی دی اپلای. او دا چې ته ټیسټ کې هم نه ګوره هماغه به کوي. اوس اپلای زه چې اوس کله یو پروګرام بندوم اوس مثال دا یو پروګرام زه بندوم وګوره اواز په خپله عملي کوي. دا چې کوډاون نو دا په خپله باندې هماغه اواز کوي. دا ولې ځکه چې دې ځای نه ما سیټ کړي دي. ښه واپس بیا زه چک کوم. ساري دا موس پراپرټي خو مونږ کړي مونږ ساوند. ښه ساوند کې ساوند نو دې ځای نه فلحال ما پکې اواز ساري ما اواز بند کړی نو دا هغه دې وجې نه چې کله یو پروګرام مونږ کلوز کوو که زه یم چې واپس دا ختمول غواړم ما دا کلوز کو. دغسې هر یو پروګرام ته سیټ کولی شي. ته چې وینډو کله کولاویږي سټارټ اپ ساوند وي اواز دې کوي دې ځای کې سیټ کوي یا ګانا یا نعت یا بل څه یا مثال سبحان الله الحمدلله دغه الفاظ سیټ کوي چې کله بندېږي یا لګي نو هغه دې نه سیټ کولی شي. داسې بیا سیو کړي نو دا به سیو شي اپلای شي. او دې ځای میوټ آل نو دا کوم میوټ لکه دې ځای نه چې د اواز کله بند کړي دا کراس نشان بیا به اواز نه کوي. فلحال دا ریکارډینګ هم بیا موږ سره سټاپ کېږي. د ریکارډینګ کې هم ځینې ویډیو لکه خبرې صحیح نه چاپ شوي ځکه دې ځای کې ما اواز کم کړی و که نه ځکه چې بهر بیا اواز وي. دا ساوند ډېر انټرسټینګ و تاسو بیا په خپله هم پریکټس کوئ ډېر اسان دی ځان پرې کوئ. دا موږ سره د ډبلیو ای وي ته مو چې دا کنورټ کړي نو ټوټل ویډیو کنورټر دې په ذریعه باندې دا کنورټ کړو. دا سافټویر به انسټال کړي او دې ځای نه به کوم فایل هغه به راواخلي او بیا به یې کنورټ نو خو ټوټل ویډیو کنورټر هغې ځای کې ډبلیو ای وي یعنې هغې ته به یې کنورټ کړي. اوس مثال زه یو فایل کنورټ کوم لکه دلته زه راشم ما سره په اف کې نعتونه دي دا هم سره یو آډیو نعت دی اوپن. ښه آډیو کې بیا کوم یو ځای ته کنورټ کړي آډیو هالډ دی نو ډبلیو ای وي په دې به کلیک وکړي بیا به کنورټ نو دا به موږ سره کنورټ شي. دا ټوټل ویډیو کنورټر پروګرام دلته ډاونلوډ کړئ یا به یې زه درکړم دا اوس ډبلیو ای وي کې دا اوس ډایرکټ هلته سیټ کولی شي یعنې ډبلیو ای وي فارمیټ ته واوړېده. نو نن دپاره دا کافي هغې پورې د الله په امان.